اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګران زده کوونکو، هیله ده چې تیر درسونه مو زده شوي وي. بیا هم د یو نوي درس سره ستاسو په حضور کې یم. تمه ده چې دغه هم ستاسو د زده کړې وړ وګرځي. د درس موضوع ده د 5م فصل مهم ټکي، یعنې مهم خلاصه درسونه. دلته لومړی درس متساوي ساکن مثلث قاضي دي. موږ د متساوي ساکن مثلث مربوط دوه قضیې لوستې وې. لومړۍ قضیه دغسې وه چې که په یو مثلث کې دوه مخامخ زولې سره مساوي وي، نو د دغو دوو زولو اړوند زاویې به هم سره مساوي وي. دغسې لنډ په یو مثال کې درته ښایمه دا مفهوم. یعنی که AB زوله مساوي وي د AC زوله سره، نو B زاویه به مساوي وي د C زاویې سره. په متساوي ساکن مثلث کې دوهمه قضیه دغسې وه چې که په یو مثلث کې دوه مخامخ زاویې سره مساوي وي، نو د دغو زاویو اړوند زولې به هم سره مساوي وي. یعنې دا دوهمه قضیه د لومړۍ قضیې سرچپه ده. داسې مفهوم لیکو چې که د B زاویه مساوي وي د C زاویې سره، نو AB زوله به مساوي وي د AC زولو سره. دوهم درس د فیثاغورس قضیه ده. د فیثاغورس قضیه مو ثبوت کړې وه، تشریح مو ورکړې وه چې په هر قایم الزاویه مثلث کې د وتر مربع مساوي کېږي د نورو دوو قایم زولو د مربعاتو مجموعې سره. فرض کړئ چې دغه یو قایم الزاویه مثلث شو. څه ډول مثلث شو؟ یو قایم الزاویه مثلث شو. دې ته که A ووایو، دې ته B ووایو او دې ته C ووایو. نو دغه زوله به په C سره ښایو، دا به په کوچنۍ B سره ښایو، دا به په کوچنۍ A سره ښایو. دلته AC زوله وتر دی. داسې لیکلی شو چې AC مربع مساوي کېږي. AB او BC قایم زولې دي. قایم زولې په دې دي چې دلته یې زاویه قایمه ده، نو د دغو مربعاتو مجموعې سره به دا مساوي وي. یعنې AB مربع جمع BC مربع. دلته AC زوله په لنډ ډول مونږ په B سره ښودلې ده. داسې هم کولی شو ولیکو چې B مربع مساوي C مربع جمع A مربع. په یاد مې وي زده کوونکو، په کتاب کې دغسې لیکلی شوي ده دغه معادله چې C مربع مساوي کېږي A مربع جمع B مربع. کوم فرق نه لري. مونږ دلته وتر په B سره نومولی دی. که موږ دغسې وکړو چې دې ته موږ C ووایو، دې ته موږ B ووایو، نو په داسې حالت کې بیا دغه زوله په B سره ښایو، دغه زوله به A شي او دغه زوله به بیا C شي. بیا موږ کولی شو دغسې شکل ولیکو. نو دواړه شکلونه صحت لري. نو په داسې حالت کې موږ لیکلی شو چې C مربع مساوي کېږي B مربع جمع A مربع. کوم فرق نه لري. دریم درس د فیثاغورس قضیې عکس یا سرچپه. د دې مفهوم دا دی: که په یو مثلث کې د وتر مربع مساوي شي د نورو دوو قایمو زولو د مربعاتو مجموعې سره، نو مثلث به قایم الزاویه وي. نو مثلث به څه ډول وي؟ قایم الزاویه وي. یعنې
که په یو مثلث کې دغه رابطه صدق وکړي چې وتر مربع مساوي کېږي د نورو دوو قایمو ضلعو د مربعاتو مجموعې سره، نو په داسې حالت کې به موږ وایو چې مثلث څه ډول دی؟ قایم الزاویه ده. مثلث به څه ډول وي؟ قایم الزاویه. ها بل درس دغسې و چې د قایم الزاویه مثلث قضیې. په دې کې لومړۍ قضیه دغسې وه چې په هر قایم الزاویه مثلث کې د قایمو ضلعو د ضرب حاصل د وتر او د هغې ارتفاع د حاصل ضرب سره مساوي دی چې پر نوموړي وتر باندې دی. یعنی که موږ یو قایم الزاویه مثلث په پام کې ونیسو دغسې، په دې کې که د دې قایم راڅخه پر وتر باندې ارتفاع رسم شي یعنی h، نو دلته د دغو دوو ضلعو د ضرب حاصل مساوي دی د ارتفاع او وتر حاصل ضرب سره. که دې ته موږ a ووایو، دې ته b ووایو، دې ته c ووایو، نو دغسې لیکلی شو چې AC ضرب AB مساوي کېږي، که دې ته h ووایو، AH ضرب C. ښه بله قضیه دغسې وه چې په هر قایم الزاویه مثلث کې د هغې میانې اوږدوالی چې د قایم راڅخه رسم کېږي عبارت دی د قایمو ضلعو د هندسي وسط څخه چې د نوموړي مثلث پر وتر باندې دی. یعنې که د قایم راڅخه پر مقابله ضلع باندې موږ میانه رسم کړو، د دغې میانې اوږدوالی به مساوي وي د وتر د اوږدوالي د نیمایي سره. مثال دا یو قایم الزاویه مثلث شو او دغه د دې میانه شو. که موږ دغه ونوموو په ABC سره، دې ته h وایو، نو لیکلی شو چې BH مساوي کېږي د 1/2 AC سره. بله قضیه دغسې وه چې په هر قایم الزاویه مثلث کې د هغې ارتفاع اوږدوالی چې د قایم راڅخه د هغې پر وتر باندې رسمیږي د وتر د اوږدوالي د نیمایي سره مساوي وي. ډېره ساده خبره. بیا هم که موږ دا یو قایم الزاویه مثلث فرض کړو او دغه د دې مثلث ارتفاع وي، نو د دې ارتفاع اوږدوالی به د وتر د نیمایي سره مساوي وي. یعنې AH مساوي کېږي 1/2 وتر څه شی دی؟ BC دی. د دې د نیمایي سره به څه ډول وي؟ مساوي وي. ښه بله قضیه دغسې وه چې که چېرې په یو قایم الزاویه مثلث کې چې یوه دا زاویه یې 30 درجې وي، د دې زاویې د مخامخ ضلعو اوږدوالی د وتر د اوږدوالي نیمایي دی. که موږ دغسې یو قایم الزاویه مثلث رسم کړو او دغه زاویه څو درجې وي؟ 30 درجې. نو د دې مخامخ ضلع چې AB ده، د دې ضلع اوږدوالی به د وتر د نیمایي سره مساوي وي. د دې ضلع اوږدوالی به د وتر نیمایي سره مساوي وي. وتر څه شی دی؟ AC دی. نو لیکلی شو چې AC پر بس. ښه هیله ده چې په دې باندې پوه شوي وئ. مخکې ځو 5م درس ته راځو.
د هغو خطونو قضیې چې د مثلث په دننه کې یو بل په یو ټی کې کته کوي. د دې موضوع لومړۍ قضیه دغسې وه چې د نصف الزاویې په مخ باندې هر ټکی یې د زاویې له دوو زولو څخه په مساوي فاصله کې پروت دی. موږ داسې ویلي وو که یوه زاویه ولرو او د دې ناصف الزاویه رسم کړو، نو د دې پر مخ باندې هر ټکی که موږ ولرو دا به د زاویې د زولو څخه څه ډول فاصله لرونکی وي؟ مساوي فاصله. که موږ دې ته پی ووایو، دې ته کا ووایو، دې ته اچ ووایو، نو لیکلی شو چې د پی کا فاصله به مساوي دی کا اچ فاصلې سره. ښه، بله قضیه دغسې وه چې هر ټکی چې د یوې زاویې له دوو زولو څخه په مساوي فاصله کې پروت وي هغه ټکی د ناصف الزاویه پر مخ باندې دی. یعنې همدا خبره دلته واضح کوی شو که یو ټکی د یوې زاویې د زولو څخه مساوي فاصله لرونکی وي، نو موږ ویلی شو چې دغه ټکی پر ناصف الزاویه باندې پروت دی. لکه دلته چې ټکی د دواړو زولو څخه مساوي فاصله لرونکی دی، نو موږ ویلی شو چې دا پر ناصف الزاویه باندې پروت دی. ښه، په هر مثلث کې داخلي ناصف الزاویې یو بل په یو ټی کې کته کوي. موږ په هر مثلث کې که ناصف الزاویه خطونه رسم کړو دا به په یو ټکي کې سره متقاطع وي. یوه نمونه یې په دې مثلث کې ښایو. مثال دا د دې زاویې ناصف الزاویه دی، دا د دې زاویې ناصف الزاویه دی، او دا د دې زاویې ناصف الزاویه دی. لیدل کېږي چې درې واړه په یو ټکي کې سره متقاطع دي. ښه، د یو ټوټه خط د عمودي ناصف په مخ باندې هر ټکی د هغې له انجامونو څخه متساوي فاصله دی. موږ ویلي وو چې د یو ټوټه خط پر عمودي ناصف باندې هر ټکی د دې ټوټه خط د انجامونو څخه مساوي فاصله لرونکی دی. که چیرې دا د دې عمودي ناصف وي د ای بي ټوټه خط، نو د دې پر مخ باندې هر ټکی د ټوټه خط د انجامونو څخه مساوي فاصله لرونکی دی. ښه، هر ټکی چې د یو ټوټه خط له انجامونو څخه مساوي فاصله ولري دا ټکی د نوموړي ټوټه خط په عمودي ناصف باندې پروت دی. د دې قضیې برعکس خبره، یعنې که یو ټکی د یو ټوټه خط د انجامونو څخه مساوي فاصله لرونکی وي، نو دا ټکی به چېرته پروت وي؟ چېرته به قرار ولري؟ پر عمودي ناصف باندې. ښه، په هر مثلث کې د زولو عمودي نصفونه یو بل په یو ټکي کې کته کوي. عمودي ناصفونه موږ ویلي وو چې هغو خطونو ته ویل کېږي چې د مثلث د زولو په نیمایي باندې عمود وي، یا د یو ټوټه خط په نیمایي باندې که یو خط عمود شي دغه ته هم عمودي ناصف ویلی شو. نو یاد ولرئ چې په هر مثلث کې عمودي ناصفونه په یو ټکي کې سره متقاطع. مثال دا د دې زولو عمودي ناصف دی، او دا د دې زولې عمودي ناصف دی، او دا د دې زولې عمودي ناصف دی. یعنې مفهوم دا دی چې د مثلث عمودي ناصفونه به په یو ټکي کې سره متقاطع وي. عمودي ناصفونه به په یو ټکي کې سره متقاطع وي. په هر مثلث کې ارتفاعګانې یو بل په یو ټکي کې کته کوي. په هر مثلث کې ارتفاعګانې هم په یو ټکي کې سره متقاطع وي. موږ ویلي وو ارتفاع له هغه خط څخه عبارت دی چې د مثلث د یوه راس څخه پر مقابله زوله باندې عموداً رسم شي او د دې مثلث جګوالی یا لوړوالی راوښیي. هر مثلث څو ارتفاعګانې لري؟ 3 ارتفاعګانې. هر مثلث څو ارتفاعګانې لري؟ 3 ارتفاعګانې.
مثال دا د دې مثلث یوه ارتفاع شوله. که چیرې دغه مثلث تاو کړو نو دلته به یوه بله ارتفاع ولرو، دغه به د دې مثلث یوه بله ارتفاع وي. نو که پام ورته وشي درې واړه ارتفاګانې به په یو ټکي سره متقاطع وي. ښه، وروستی قضیه داسې ده چې د هر مثلث میانې یو بل په یو ټکي کې قطع کوي او د میانو د تقاطع ټکی هره میانه د دوه او یو په نسبت ویشي. میانه موږ ویلي دي چې هغه خط دی په مثلث کې چې د یو راز څخه پر مقابله زاویه باندې دغسې رسم شي چې د مقابلې زاویې منځني ټکي سره د راز سره وصل شوي وي، یا د راز څخه د مقابلې زاویې د نیمایي ټکي سره وصل وي. داسې یوه خط ته موږ څه وایو؟ میانه. نو په هر مثلث کې که موږ دغه میانهګانې رسم کړو د تقاطع ټکي په پام به د دوه او یو نسبت میانې پر مخ باندې تقاطعونه لرونکي وي. یعنې که موږ دا یو مثلث رسم کړو، مثال دا د دې زول منځنی ټکی دی، دا د دې زول منځنی ټکی دی، دا د دې زول منځنی ټکی دی. موږ که چیرې دلته دغه رسم کړو میانهګانې دغسې او دغسې، نو دوه او یو په نسبت باندې میانهګانې ویشل کېږي. مثال دغه یو واحد، دغه دوه واحده، دا یو واحد، دغه دوه واحده، دا یو واحد، دغه دوه واحده. ښه، ګران زده کوونکو، هیله ده چې په درس پوه شوي وئ. بیا چې د یو بل درس سره ستاسو په حضور کې حاضرېږم، بیا لا